إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون زما الإسلام غيور مسلمانانو دمخيني دروسنا یو درس هغه شروع چې هغه حالات د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دی. سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه ملګرو کې و چې هغه یو ناشنا تاریخ یو ناشنا زندگی هغه تیره کړې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې. د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه نننی درس کې به د هغې شجاعت او بهادري او جرأت هغه بیانو اجمالا. دویم د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه مستجاب الدعات د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دعا قبل ذل چې الله رب العالمین د هغه هر دعا قبل وله چې کوم یو خیره کوي هغه خیره رب العالمین نرد کوي هغه له ډارې قبلی. لکه د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ناشنا صفات هغه موږ څه د هغې نه بیان کړ او رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو ناشنا کلمه سعد ته ویلې وه فداک ابي و امي زما مور او پلار د ستا نه قرباني. سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه یو د هغې کسانو نه دی چې هغې دعاګانې نه دي رد شوي. تاریخ چې وګورو کتابونه وګورو د سیرت د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ناشنا زندگی هغه مخې ته د انسان راځي او د دې په دې تاریخ کې یو ناشنا درسونه پراته دي د انسان د پاره چې هغه د زندگی د جوړښت د پاره دي. مشهوره واقعه د سعد ابن ابي وقاص رضي الله عنه چې هغې خیره کړې وه بددعایي کړې وه او هغې هم هسې نه وه کړې. هغه وقت هغه بدبختو خلکو په هغې باندې عیب لګولی و بل تعبیر سره تهمت یې پرې لګولی و شکایت یې پرې کړی و. عمر ابن خطاب رضي الله عنه سعد ابن ابي وقاص رضي الله عنه په کوفه باندې مقرر کړی و. امام بخاري رحمه الله تعالى هغه اوږد روایت راوړی دی د کوفې والا په سعد ابن ابي وقاص رضي الله عنه باندې شکایت وکړو چې دا صحیح طریقه باندې مونځ نه کوي. اکثر زموږ عوام مسلمانان
صرف اعتراضونو ته تکړی بس فلان کې ادا کوي فلان کې ادا کوي فلان کې ادا کوي. کدا انسان په خپل بدن کې دی خپل زندگی کې فکر وکړي نو بیا به د بل چا د عیبونو د بل چا د کم تهمتونه دي هغو نه به دا بالکل بې محفوظ پاتې شي. د دې وجې نه هر مؤمن له دا په کار دی چې هغه په ورځ کې ځان سره حساب کوي به بل چاته نه وزګاري کي. هغې نه تعبیر اهل علم کوي په محاسبة النفس باندې د خپل نفس سره حساب وکړه خپل اعمال وتله مخکې د دې نه چې ستا اعمال به تړلی شي او یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیه. چې کله یو انسان په دې خپل ځان سره حساب شروع کړي فکر شروع کړي د خپل زندګۍ کې فکر وکړي اقل د هر ورځ حساب د ځان سره وکړي. او درېمه فائده علما بیانوي محاسبة النفس کې دا ده چې تاته به خپل عیبونه راښکاره شي د بل چا عیبونو نه به ته خلاص شي. سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه باندې چې دا اعتراض کوفې والا خلکو وکړو عمر بن خطاب رضي الله عنه د هغې تفتیش دپاره کسان ولېږل. دلته یو بل درس زمونږ دپاره دا دی چې یو سړی شکایت وکړي شکایت باندې ډایرکټ به تا عمل نه کړې تر څو چې تا مکمل ځان په دغه کې حق ته نه یې رسولی چې آیا دا شکایت کوونکي خلک رښتیا وي او که دروغ وي. کله کله سړي سره ذاتیات وي او د عمر بن خطاب رضی الله عنه دا دور هم یو ناشنا دور دی. خو عمر بن خطاب ته چې شکایت راغی چې دا صحیح طریقه باندې مونځ نه کوي کسان یې ولېږل دې دپاره د تفتیش دپاره چې معلومات وکړي چې آیا سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه خپل ډیوټي صحیح ادا کوي که نه یې ادا کوي. خلک د سعد سره میلاو شو. سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه ویلا فاني كنت اصلي لهم صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم زديته د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اغه مونږ کوم چې پیغمبر کړی دی چې د پیغمبر سره ما څنګه مونږ کړو اما کنه حج باندې په اغه طریقه باندې زديته مونږ کومه. سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه ډیر نشنا جواب ورکړ او زمونږ دی زندگی کې اکثر اوس دغه غمونه ډېرې کله قومه جلسه رکو سجده لږه برابره وکړي او لږ یې اوږده کړي هر سړی د باندې اعتراض کوي او کله کله بې علمه شیخانی عوامي بس هغه د خپل طبیعت مطابق کله اعتراض شو مړه ستا دا مونځ خو دسې دی مونځ دسې دی مونځ دسې دی. حال دا دی چې عالم هغه په دې پوهېږي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه مونځ کړی. ډېر کله ته یو امی هغه لږ نیکۍ طرف ته مایل وي نو هغه وایي چې دا مونځ دې سب اوږد وشي دونه دې پکې قرات ویلی شي دونه دې رکو شي. اصل کې زموږ دین اسلام دا د عدل دین دی د انصاف دین دی د هر چا لحاظ په دې کې شوی دی. د دې وجې نه چې کوم عالم دی هغه به په خلکو باندې رحم کوي امام دی رحم به کوي لکه څنګه چې رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم تاسو نفرت مه خوروئ سختی مه خوروئ اسانوالی وکړئ نفرت په معاشره کې مه خوروئ. سعد بن ابي وقاص ورته وویل زه هغه مونځ کوم چې کوم ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړی. هغه دا دی اولني رکعتونه لږ اودو کوم وروستني دوه رکعتونه هغه لږ لنډ کوم. اصل کې تاریخ چې وګوري دا عمر بن خطاب رضی الله عنه را وغوښتو ځکه دغه تاریخ کې وروسته راځي عمر ورته ویل ظنک یا ابا اسحاق دستا خپل ګمان دی. دې نه وروسته عمر بن خطاب رضی الله عنه کسان ولېږل. کسان چې کله ولېږل د کوفې چې څونه مجالس څونه خلکو هلته به ورتله لا يأتون مجلسا إلا أثنوه.
دی به یو مجلس ته نتلم مگر په هغه مجلس کې به د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه صفت خلق ډیر ښه سړی دی، ډیر نیک سړی دی، ډیر شجاع او بهادر سړی دی. سعد رضی الله عنه په باره کې دې خلکو ډیر تفتیش وکړو، تر دې چې یو جومات ته راغی د جوماتونو د کوفې نه. هلته یې تپوس وکړو، یو سړی و ابو سعده نوم یې، هغه سړي نوم ابو سعده. یو سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دی، صحابي دی، د کوفې یو سړی دی ابو سعده. هغې پې یو اعتراض نیم وکړو، یو اعتراض یې پیدا وکړو، وی چې کله موږ دې نه تپوس کوو نو لا یعدلو فی قضیه، په هغه فیصله کې د عدل نه کوي، او دویم تقسیم بالسویه نه کوي، ظلم کوي، او بل دا دی چې دا د سرایو سره نه ځي. دا درې اعتراضونه په سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه باندې یو کس په دې ټوله کوفه کې وکړه چې هغه څوک ابو سعده و. سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه بس دغه وقت کې یو ناشنا کار وکړو. سعد ویل اللهم، وی یا الله که چیرته دا سړی دروغجن وي، فاعم بصره، الله سترګې ړندې کړه، واطل فقره، الله فقر له ډېر اوږد کړه. بل روایت کې دي واطل عمره، الله عمر له ډېر کړه. ډېرې ناشنا خیر ورته وکړي، او سعد خداو چې دعاګانې به قبلېدلې. عبدالملک دا ابن عمر راوي دی، هغه د جابر نه نقل کوي. جابر وی وی ما دا سړی یو ځای کې ولیدو، دا ډېر عمر والا سړی و، او د ذلت باندې الله واړو چې کم جنۍ به وه، ګیرېم سپینې و، عمر یې ډېر شو، فقر یې ډېر شو، او بیا به مې په دې لاره کې دا ماشومان جنکۍ تنګولې. جابر وی رضی الله عنه، فانا رأيته، ما دا ولیدو، وهو شيخ بلغ من العمر عتيه، ډېر عمر والا و، ده عمر یې ډېر زیات و. بما ورته وویل کیف انت یا ابا سعده، ابو سعده څنګه یار، حالت دې څنګه روان دي، ښه روان دي، بد روان دي؟ هغې راته وویله وی زما عمرم ډېر زیات دی، او فتنه کې واقع شوی ما. وی اصابتنی دعوت سعد، ما ته د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه هغه خیرې رارسېدلې دي، چې کومې خیرې د سعد ابن ابي وقاص وي امقه خیرو زوالی مخه. مشهور یو بل واقعه د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه د دعا، چې دعا یې وکړه او متصل الله قبول کړه. سفیان ابن عیینه داوی وی د قادسی په ورځ باندې، یوم القادسیه، مشهوره معرکه و مخکې مونږ ویلې و، خلاصتا وی سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه هغې ته په دې کې زخمونه ورسېدل، زخمی شو. چې کله دا زخمی شو، د هغې نه ورته ډېر مشکلات مخې ته رال. په دې کې یو سړی و، هغه سړي بدرد ویله، خولې غلطه خوځوله، او ډېر اوږدې خبرې کولې. سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه یو خیره دلته وکړه، او ده ویل الله رب العالمین ته مونږ محفوظ وساتې د لاس د دینه او د ژبې د دینه. معنا دعا یې وکړه، په دعا کې ده ویل الله رب العالمین دا سړی ژبه ډېره بده خوځوي، الله د دې د ژبې نه مونږ محفوظ کړي، الله د لاس نه مونږ محفوظ کړي، د شر نه مونږ محفوظ کړي. وی فجاءه سهم، وی غشی راغی، او الله رب العالمین دا دعا ول ډایرک قبول کړه، او دغه ته ورسېدو الله رب العالمین بالکل چاړه کړه. دا کوم غشه چې راغې ډایرک په دې خوله باندې دا اولګېدو، بالکل هغه چاړه شو.
سعد رضی اللہ عنہ دا آغ زین را اوتو زکر چی آغ سڑی کل کل یو سڑی دیسی چی دا غی دا جبا زہری لی خیر خبرتی نرا اوسی دا غی دا وجن دیرو مسلمانان تا تکلیف ملاوی کی او محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خپل زندگی کی ازمان دی زندگی دا پارا دیر ناشنا ناشنا خبری منگ تا رسول اللہ خود لیتی او اری و خبرا دا زمان دا زندگی دا خائص دا پارا دا دنیا هم او دا آخرت هم لکه سنگ چی رسول اللہ فرمایی صلی اللہ علیہ وسلم هر هاگ عمل چی اگه تاسو جنت تا نجدی که یو دا جهنم نم لرکی الا وقد امرتو کن بیمات تا پی امر کرده او هر هاگ عمل چی اگه تاسو دا جنت نلرکی یو جهنم تا نجدی که الا وقد نهيتكم عنه ما تاسو دا غینه منا کړی و چې دا مکه وي د قرنګي رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته یو ناشنا قانون خودره دی چې کامل مسلمان هغه وخت ته پورې سړی جوړېدل نشي من سلم المسلمون من لسانه و یده چې دا هغه د جبې او د لاس تکلیف نه بچ نشي هغه پورې کامل مکمل مسلمان جوړېدل نشي کامل مکمل مسلمان به الله جوړېږي شکل استاد د جبی د zarar نه د لاس zarar نه بل مسلمان هغه محفوظ فات شي الا به تکامل مسلمان شي. نو سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه د هغه سړي د جبی د zarar نه هغه یریدو زکه او تخیره وکړه چې الله رب العالمین ته د دې سړي د جبه هغه څه کې بندې کې زمنګ نه الله لاسونه زمنګ نه بند کې. د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه نورم د سډیر شواهد او ډیر واقعات شته دي چې سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه خیره کړی او متصل هغه خیره دغه قبول شوې ده. محترمو په دې ټوله واقعه د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه په ننني درس کې چې دعاګانې وکړې والله قبول کړې موږ دعاګانې کوو زمان دعاګانی ولی نه قبلیږي د دې وجې نه دا باب لږ مطالعه کول پکار دی لږ کتل پکار دی چې دعا په کوم کیفیت باندې غوښتل پکار دی کومه طریقه باندې دعا کې کوم الفاظ ویل پکار دی په کوم اوقاتو کې دعا پکار ده. اکثر زمونږه د دعا چې کوم اوقات هغې کې مونږ دعا نه غواړو کله یې غواړو خو طریقه راته دعا معلومه نه وي. دا یو مستقل بحث دی. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي الدعاء هو العباده. دا دعا عین عبادت دی. څنګه چې مونځ یو عبادت دی روژه عبادت دی د قرنګې دا دعا هم عبادت دی. د دعا ته خپل ځان جوړول پکار دی دعا سره ځان عادت کول پکار دی او دعا باندې چې کوم کارونه کېږي که داسې په ډېرو شیانو باندې هغه کارونه نه کېږي. دعا د مسلمان د پاره یو اسلحه ده. سعد ته وګوره د رب نه دعاګانې وغوښتلې والله رب العالمین د هغې مدد راولېږو. نو زموږ د پاره یو درس پکې دا شو چې موږ ځان کې داسې صفات پیدا کړو چې زموږ دعاګانې هم الله رب العالمین قبول کړي. دویم د دعا کیفیت او طریقه او طرز یاد کړو. دریم الفاظ هم د هغې د پاره معلوم کړو او اوقات هم له معلوم کړو کیفیت او طریقه هم الله رب العالمین دې زموږ زندگی د قرآن او سنت برابره جوړه کړي. الله رب العالمين دي زمنگا دا قول او فعل په اخلاص باندې بناكي. الله رب العالمين دي كمل قري چې دغه د قران او د سنت دا دعوت مخکې نشر کړي. الله رب العالمين دي دې ټولو ته خير كثير ورکي. الله رب العالمين دي زمون خاتمه هم په اسلام باندې کی. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.